अजानबाद रमजान शरीफ में आशता नदी मुतालक से मारजात तासपमख के अर्ज कौन दी मालिकी चे दिन्याश के बांदे अल्लाह द रमजान मुन इफे दे रमज प अरबी लगत के असल के स्वजो लेते हुए दिन्याश बांदे अल्लाह द रमजान मुन दे द पारा के खोचे टोल काल गुनाहुना अल्लाह ताला द दे म्याश ते पो बरकत को सजो ले अल्लाह पाक चिचा तो तौफीक वर की नरोजी नी वो याद तरावो को लो याद खत्म को लो दिल सरा सरा अजजामी आवाज रोजी निवल या खत्म कोल या तरावे कोल पखपल ले डेर ले अजर दे दे सरा सरा बदा ख्यालम साते ही सुपदे रोजे के ऐसे न चिता सरा पखवाओ पगावन के दास खलक मुसीगी चिदागी माखा मजान पटेम के रो जमाते नहीं उस्ता खुद दुनिया चारूना चटनियाने और गन बला ठूल उड़ी दी अवागी पतशो बो बांधे रो जमा तकिन दास्ता तुमरा लाका चेदा अल्लाह बटोला को जहन्नम की पेर द देव जन जियात ख्याल बदाम साते चिचर तसोक पखपले इलाका की बेचाए उपाति निश बेरो जमात ही पाती निश दा बम ख्याल से रोयत हिलाल कमेटी बजान न जोड़ा हुई छिप कराचे के पास पासमान के पप्लाजो के नास्ती और पपिंजम अश्प ऐलानों को चिन्याश कारण अश्प मा तखल को वे दास चल दे मा वे खबर दादा आद पुख्तो यो शेर दे वो यो जख्म न दे ची बजूर शी यो जख्म न दे ची बजूर शी हजार जख्मों ने में पजड़ दी मर बशम यो गमी को पाकिस्तान के खुसरे बदागे इलाज मुझे और चिटोल मुल्क गम गम दे न इलाज बद चिशी अजीदान तासूली दल शाल्लार रोयत हिलाल कमेटी सरद हुकूमत पाकिस्तान और सरद आगे आवाम खुदा पशर्मु ने उशर्म पशर्मु ने उशर्म खुदा अगर जलील और रजील खलक ने ची अर काल शर्मी की खुदी पचन शर्मी अल काल शर्मी वो शर्मे दल है वो पचो शर्मी वो डमा पस शर्मी की डमा कट डमे तो डमा हुए ना अगर वो शर्मी की ना उसे डमा ना कर न जमुंग मिसाल द डमे शर्मे दल वो पसो शर्मी
او بیا دا دومره ذلیل خلق دی چې کال دولس میاشتې به د حکومت نه خپي او چې په دغه ورځ زمونږ خبره راشي منځ کې وروره حکومت اعلان نه دی کړی نو څنګه روژه ونیسو بیا د مور دویم میړه حکومت شو نو بس خبره دادا چې ما هغه شپه ووی چې والله العظیم چې اووه ځایه مې حلال کې اووه ځای او ما ته یو شی حق ښکاره شي د ورډزوالي به مې که دنیا ورانیږي او که ودانیږي او بیا میں ورته وی چې توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے یو خدائی چې زما مر گرئی او ٹولا خدائی میں برخلافی ما ته اس پروانش عزیزانو پا دغش پا دے پیر پشپا باندے سورلس گوانو سورلس سورلس و گوانو چشم دید گوائی اکرا چی مونگ میاشت لی دلی دلی سلور پکی ردی سیول کوارٹرو ایک سیانان دری دری گیو شپک دبنو یو دبل زیو سورلس گوان اس کا ایمان در کیوی ایمان او غیرت در کیو ما دا سورلس گوانو پا خلا باندی روجہ کڑی دا نو روجہ کول دیر لوی کار دے او کدی یو سڑی زان ختمی دے لوی کار دے تا سوائی گنگیان کی گئی ماں تا سٹو لم دا غسی لرکی گئی واللہ چھ پسترگو میں بدل گئی پسترگو یعنی رو جنی ول دمر گران کار ندے لکدی یو سڑی زان پانسی کریش دا دیر گران کار کتاسو پاکستانیانو کی ایمان وی او غیرت در کی وی نما دا سورلسو کسانو پخلا باندی رو جکڑی دا او ششن جج دا دو کسانو پا گوائی باندی پسڑی دا پانسای حکمو کی کنا او پانسی کی کنا زورندی کی کنا مڑی کور تراؤڑی کنا تاسو خود ششن جج نامہ بھی او دا سوالی کی غیرت دکی اور شی ججائی تاورتا ہے دا فیصلہ دی غلطہ کری دا دا دو کسانو پا گوائی دی چنگا سڑے مرکو دا سی ورتا ہوا ہی تاسو کی ایمانی تا خو کچرو تا نیز دی ورتیر شی چی سٹ با دی دا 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 خپو نمخ کی سوزی او خپی با دی دا سٹ نمخ کی سوزی یو ٹکار با یو ستادا سٹ بی او گیر با دی گیر چولائی چولائی کیا منڈی بوائی تا خو کرتو ما دی ملیانو تاوائی تا سو خو چٹو کئی چٹ اغاز ایک چی دا دو کسانو پا گوائی دی سندہ سرے مرکو تت خوالتاو کن او پوئے گے چی دلتا می دا دا سٹ راک سوک نشی والے نزکر دا زان نپڑانگ جوڑ کو شیخ سے تم فکری کی کینے مارا چاہلی تنے حق رو جائے خارا نخلا کی غاخون نہیں اگر گیر ایجا سے خلیتا ایو آگا ورز ہوئے نہیں ابلا ورز غوب شپا دی خلا کی میلے سوال
مرگ چی هم در تو خی تا چلو خی دا خود خسیان و راج ده و دا خسیان و ملک ده و دا خسیان و دنیا دا زویم چه سبار و جده تر و جمکا چه زتا یو گنتا زورند کم چه ستا عمری چه تبیاونه وی چه رو جده و که رو جنه یو گنتا دی زورند کم پا دی کابل کی چه حکومت تیتو او سخت چه تت کولیش رو جده رو جده عرب دنیا کے ہو گورا اوقاف منسٹری اعلانو کی چی سبا روجہ دا بس روجہ دا سبا اختر دے اختر دل تا خوار تا گڑے دو آزاد دے اور سڑ اور سڑی زاننے دا قاضی صاحب او دا مفتی صاحب دوی جوڑ کرے دے اس دیر ہو گئے تے حلال والا کی قسم اس تماتوائے شیعگان پکی دی وابیان پکی دی بریلیان پکی دی دیوبندیان پکی دی اہل حدیث پکی دی دا پینزو وارا سیزنے پا مرتبان کے راجع مکڑی دی نداغوی اتفاق رازی رازی اور امران شاہ دلتا محبت خان جماعت تیرا غیر ملیان خپلو کیون خط پا پردون یو ملایان سوی بل ملابل سوی بل ملابل سوی پا خپلو کی تسو مار سر جو پردون شورو بیا د بلوچستان حکومت داغی میاشت لیدلے وادی حلال کمیٹی سر خبری اکڑے دویو نمانل زگوائے ما دش پی پیو بجور سر خبری کری دی او ما تیویل چی یہ صوبہ سرحد کے لوگ ہمیشہ شرارت کرتے ہیں صوبہ سرحد کے لوگ ہمیشہ شرارت کرتے ہیں ما ورتیل روزے تو صوبہ سرحد کے لوگ رکھتے ہیں اٹکو پار تو رمضان کا مہینہ چڑھتا ہی نہیں ہے اور ٹیلی فون میں بند ماں اور سرکے نتاس ہوائے چھے اللہ پاک دے پخبر گستر گو اغا خلق راندے کی چھے دے سور لسو کسانو پشادت دا علماء پا مخ کے مولانا عبداللطیف سے بھوندے سڑے پا کے ناس تو چھے پا صوبہ سرحد کے پا مولا دنیا کی داغا ہوندے آلے مخائے صوبہ سرحد کے دا ٹول مولیان را جمع کر ٹول دا ماغندی کو سڑب ام پکے دا ٹول را جمع کی او دا مولی عبداللطیف سے بھوندے مولا ہوخائے چھے سور لس گوان شو ما ورتا ہو کتر مال مولی سے بسنگا چل دے مہتیل برادرہ اسمان کی علت یادئی او چی علت بھی دی یو سری شادتم کافی دی اس کو سور لسون تصل اورانے کے ما بیان پی تاکی کول ملداد دل قوم ما تا معلوم دی یو کس پگو کلیر کٹ آرڈر دے درویت احلال کمیٹی تصور پہ اسلام کی نشتا تصور دا یو ڈونگ مچاو کڑے حکومت دے دا پارا چاگا دے اسلام امراوستو رویت حلال کمیٹیم جوڑا دا دے اسلام رویت حلال کمیٹی زمان دے ویر دا پارا جوڑا اس پیمان ہوئے دیکھو گو رہے تاسو کچھ مڑے اوشی چوکے لمبائی دا چاوئے لے تاوے چاوے لے ملائے دا تم ریگ مال کرے گندے نو ملیان دے خواہ نہیں دے تکا نو دے خواہ گر ملائے لمبائی کپن والا سوک گنڈی ملا جنازے ہیں ملا کے مڑا پالان دی چی ورکی دی اے ملا سے براشا وی اسپار اس ملا اختی خبر چی لان دی سنگا سپاری پتہ نہیں لیں تاسو پا ایمان ہوا ہے چی کم سڑے غور ملائی
درویت هلال کمیټی چیرمین او په پلازا کې ناس یو ټلیفون ورته پروت هغه ته به ته ووایې چې راشه دا زما مړی ولبه اوبه ویلی شئ تصور سر ملا ته به ته څنګه ووایې چې راشه زما مړی ولبه دین ترغې پورې دینو چې په زور جومات کې و په زاړه کوزي و په زاړه ځای کې د ناستې و دین ترغې پورې دین چې څه وخت کې اهلي دین پلازو ته لاړ لس لس او شل شل چتونو ته وختل هلته دین ختم هلته دین نه ده دنیا شوه دنیا او دین متضادین څیزونه دي دا دواړه یو ځای کې نه جمع کی دا متضادین تر اوسه پورې چې دا دین راټول دی او د حی علی الصلاح حی علی الفلاح آواز اوري دا د دې غربت او د غریبۍ وجه ده کما میلا پلازو ته شوه دا حی علی الصلاح حی علی الفلاح به ختم شو تاسو خیال همیشه د پاره خدمت د دین غریب خیٹے کرے اوگی خیٹے کرے تاسو گو رہی منگ چھ طالبان ما نیا دی کی چھ منگ بغر ما یا ما خام پہ مڑا خیٹا روٹائے پڑا نا نیا دی او سڑا با مخوڑا ہو مدرسے تبتو نو خدای مولیان او پوی په خپل دین اوس چې خبره د تودی روټۍ او د غوړې خوروا ده خپه نه شي اوس څوک ملا کېږي نه د سکول ماسترګېتې جوړېږي ملا کېږي نه قاضي او سلم او صدرا او میبزي او میرزاید ملا جلال بیل ولونکې په دې فارغ شداو کې نه پیدا کی دا یاد نه هغه ورځ مې یو طالب ته ویل ته دوره کې وې سږ کال ما المسلم ثبوت ته ویلې دی ویلې نه سلم دې ویلې دی یو ویل ما ویلې دي ما دا دواړه چا لیکلي دي ویل مصنف فقرا کرا ته پته شو اندازه کړه یو کتاب زویم او ما تا دام پتا نشتا چی دا کتاب والا سوکو زمولا شم اس ما چی کم کتابو نویلی دی زدر تا دیو یو مصنف تاریخ دا سوکو کم زی پیداو کم زی لوی شویو کم زی سبق ویلیو کم کم زیتا تلیو دا گران کار معزیزانو عرض میں داو چه علم پاتش حکومت مونتا دا ونڈی اچولو عدت راب ونڈا پی جنے ونڈا می خوتے جی کئی زنگا خپوئی نیخی خپی جنی وندا دا بوسو دا کلو او دا بوری او چلا پکی خون دا پارا کندانا مواج کما نیخا ہوا چی پا وندا دات شی او پا وندا پیرا پریدل شروع کی اغا میخا
بیا بی ونڈی یا آغا غوا بی ونڈی پیر اپریدی تاسو دا کلو خلق خدا پوئی گی کن چه بچه مری کما میخ غوا چه پا ونڈا پیر اپریدل شروع کی آ بی ونڈی پیر اپریدی عزیزانو دا پاکستان حکومت لویا میرا بانی دا اکڑا چه مونگ ملیانی پا ونڈو عدد دا اوقاف هر وزیر کی جوڑی گی آغا کار بلنی سوا دا ملیانو تا دا ونڈو کولو تب ملیانو لونڈا کے نو آغا ونڈو کی یو رویت حلالم ہوا یو رویت زب چنگ دا آغا رویت حلال پا خلبان دے اعتبار کوم چی پاکستان کے سلور سوبی دی او سلور وارا رونا دیخ پڑو که سندھ دے که پنجاب دے که بلوچستان دے که صوبہ سرحد دے زمونگ دا ایمان دے چی دا ٹول رونا دی دا یو اولاد آدم دے ٹھیک دا لیکن کل نہ چی رویت حلال جوڑا دا پا تاریخ کی دا صوبہ سرحد پا شادت اگی نہ روجہ کرے دا انہیں اختر کرے دا سے رویت حلال لا شرم نہ دے پکا دا زمونگا رویتے چی پکے ناستی دا ددم خدای کور رانک ما تا خودی اوئی دوی کنا چی تد دا رویت حلال کے میٹائی میں برشن چی دا خلائے ما توم کنا مونگو ریتا ناستی رو را گا دا ماشکی رو نائی دا جاس ٹکٹ تا سوکتنگی دیشی دا کراچے دا پلازی آگا خوف و بسکوٹو تا سوکتنگی دیشی بیا ٹی آئی ڈی مش کیوں ڈولکی تھا بگڑے ادھر زامن اور دل گڑ میں شکنی وجنی بچیا نہ گڑے والے پگاڑ ناستے مش ڈکی دا ڈولکی آواز ہے اور ادھر نہ گڑی کم سے زامن مانی کرے چی بیا یو سات تیر شو نگڑی پا دی ڈولکی کی که خیالو کی کل مست من دی تار شورو کی خوچی مست تار شورو که دی آغا ڈولکی پس مکر روشتو ہے مالا دی چاپلار خو بدی تٹینگ شو مشکی او گردو لاؤ ڈولکی تک گڑی دو شورو شو نرو را در اوی جاس ٹکٹ تا ٹی اے ڈی اے تا دی کراچای دی پلازی آغا بسکٹو تا با دی چاپلار خو دی او بیا مونگا چی ازلی ہوگی مونگ خو بالکل نشوٹی قربان دا اغا علماؤنا چی چا دا دین ترمونگا پوری پوگی خیٹا را رسولی قربان دا اغا علماؤنا چی دا دری سو کالونا پا پیخور کے واحد جماعت دا قاسم علی خان دے چی ہمیشہ دا حق فیصلی دا دی جماعت نکی واحد جماعت مولانا عبدالحکیمو مفتی عبدالرحیم پوپلزیو مولانا عبدالقیوم پوپلزیو داغ خلقو چوب ووب ووگی او شملہ بینے ٹیٹے انگریز نو خرید کری او نو پہ 45 کال کے پاکستان خرید کری داغ علماء دا سے ڈیر روٹی خلاص را پاسی دلی دیو سے کمیٹائی جوڑی کری دیو سے با رویت حلال جوڑ کرے دے نا منگ کی کئی مانی چی ترسو کا سماری خان جماعت جو اندے او دا مفتی عبدالقیوم پا خاندان کے سرے جو اندے انشاءاللہ فیصلے بم پا دی جماعت کی دی غازی جماعت او نر جماعت دا انگریزان و مقابلہ کا ان کے جماعت او دا پیرنگیان و دا دے پرکٹو مقابلہ کا ان کے جماعت واحد پا صبح سرحد کے دار عزیزانو روجہ ٹک دے تو آدھ پیر پورزی صحیح روجہ وا بیام دے چار شمبے پشپا میاش تولی دا تولو لی دا آدھ رنبائش پیوا پا صدر کے وہی اوابی ہوئے چراشے ہو گو رہے رو قیامت نیز دیش دے رنبائش پیتا ہو گو رہا دے میاش پیتا
دړمبای شپې دا میاشت وګوره قیامت شوویلې غټه ده نو د چهارشنبې په شپه مو مولي ده او څوارلس ګوانو ما ته د پیر په شپه ګواهي کړې وه نو چا چې د پیر روژه خوړلې ده هغه به ټیک بیا قضایي راوړی او که دا فتوه چا ته رسېدلې وه او بیا یې روژه نه یې نیولې د پیر د ورځې هغه به قضایي نه کفاره ورکوئ یا به دوه میاشتې روژې نیسئ یا به شپېتو مسکینانو له روټۍ ورکوئ چا ته چې دا شرعي حکم رسېدلی دی او بیا یې نه دی ورکړی عزیزانو بلا خبره یو شوشه ده په پاکستان کې عدالتونه دي مجسٹریټ سیشن جج های کورٹ او سپریم کورٹ سپریم کورٹ د پاکستان اعلی عدالت دی لوی عدالت چې د پاکستان دی آ سپریم کورٹ د سپریم کورٹ چیف جسٹس هغه نورم سر نه خوږوم خو په یو کیس کې غصه شوی دی او دای ویلی دی چې که خدای راولیم زه دا خپله فیصله نه کوم که خدای راولی دا د سپریم کورٹ چیف جسٹس دا په عدالت کې دا خبره کړې اوس دا فیصله اخباراتو په ذریعه ټول پاکستان ته معلومه ده چې دې سړی دا خبره کړې ده او د ټول پاکستان علماو ته هم پته لګېدلې ده چې دې سړی دا خبره کړې ده دا سړی زما په وس کې یو خبره ده چې دا سړی دی توبه وباسي الله هغه ذات نه دی چې ستا د معمولی عدالت د پاکستان ته به راځي بلکې جج صاحب الله هغه ذات دی چې کروڑونه او ربونه او کروڑها او پدمها تا نه لوی لوی سلاطین او بادشاهان د زمانې به د قیامت په ورځ ځان ته پیش کړي او پوښتنه به دي کوي سپریم کورٹ جج څه شی دی آخو به د خدای په در کې پتم نه لګي چې چرته شتم کنه ته به خدای ته پیش کیږي خدای به ستا عدالت ته نه راځي ته به د خدای عدالت ته ځي خدای به ستا عدالت ته نه راځي اوس فیصله تاسو وکړئ چې په یو جومات کې یو ملا په غوسه کې ووی چې که خدای راشم دا خبره نه منم هغه ملا به تاسو په جومات کې پرېږدي که یو ملا داسې ووی چې که خدای راشم دا خبره نه منم هغه ملا د دې قابل دی چې ورپسې مونځ وکړي یا په هغه جومات کې هغه بیا امامت وکړي او ملا غرق دی اوس د پاکستان صدر او وزیر اعظم ته دا پکار دی چې دې خبرې د پاسه نواز شریفه ته به هم سبا وزیر اعظم نه یې مونږ غوندې یو عام سړی وی کم خدای چې صدر ایوب زیر و زبر کولی شي کم خدای چې یحیی خان زیر و زبر کولی شي کم خدای چې بوټو زیر و زبر کولی شي هغه خدای کم خدای چې بېنظیره زیر و زبر کولی شي هغه خدای نواز شریف هم زیر و زبر کولی ٹھیک شو کم خدای چې جناح صاحب زیر زمین کولی شي هغه خدای غلام ساکم زیر زمین کولی شي اوس د دې جج متعلق نن د وزیر اعظم او د غلام ساک د ایمان امتحان دی چې دا سړی په اسلامي ملک کې د سپریم کورٹ جج ساتل پکار دی او کنه دی پکار کدی نه باندې دا سړی په دې عدالت کې جج ساتلو نو پترو پاکستان مسلم لیگ دنیا دے تو نا لتی چې دین آباد بم غلام ساک او نواز شریف د مسلم لیگ مشران گنی تاسو پوه شوئ په خبره واخر دعوانا
ان الحمد لله لا اكري ناسب مودا شاند مديني الله اكري ناسب مودا شاند مديني پاک مختابی پاک جانان دا مدینی اللہ اکڑی ناسیب مودا شان دا مدینی اللہ اکڑی ناسیب مودا شان دا مدینی پاک مختابی پاک جانان دا مدینی